السلام علیکم دوستان زم شزتا سګوري رباب لرننګ ثوابي ملګرو امید لرم چې خبره خوشاله به کړ دنیا په هر ګوټ کې الله خوشاله ساته دوستانو د ټولو نه اول زماره طرف نه په دلو دلو باندې د اختر مبارکي قبول منظور کړي دوستانو ما زرف خوړم نن تقریبا درې مرز اختر او خو زه فارغ نه نو په دې وجه باندې ما ویډیو نو جوړه کړې او څنګه تاسو ما تاسو ته پاتره شو ویډیوګان ما اپلوډ کړې ما تاسو ته شکر لګولو نو بس هغه ویډیوګان مې تاسو له درکړي او نننې فرمایش دې دوستانو دو سید الله فرمایش ته باد شوما د عشق د ګرنګونو په سرونو پریوتم د لورو وطنونو په سرونو راځي دوستانو دې کې ما ځان ته یو کړه لیکلې ده خو ووایي ورسره بیا به ټایم ډېر اخلي دغه قصبه په رباب کې سرنامه او کړه او پیس وګو د هغې نه بعد کې بیا زه کله ده سلو موشن ته کوم په هغې کې به سر الفاظ ونو اندازه به ولېږي چې یاره 300 کتاب دی دوستانو معذرت غواړم که ټک نیم پکې مخکې وروستو تاسو ته پته ده وخت وشو ویډیو پکې درغلیم نه وه نو ریاسل هم کم و سیزن وجه وه نو اوس په د خیره سره که ژوند دي نو ریاسل به کوو لین به برابر شي ښه دوستانو شهباز مې کېښودو آزاد کټا آزاد بم د رباب تمیم تارونه اچولي دي نو پرونه هغه بله راځه نو دیم لږ غونده کې معمولي مخکې وروستو کیږو خو بهرحال ټیک ته ډېر صحیح ده ښه د آزاد بم نه دا ګانه چې کوم دنه غږېدلې ده نو د هغې سرګم ړومبی ده دای سرګم دی ښه آزاد بم نه واپس دا پرده پکې نشته ښه دا ردرې په ځای دا نشته دا په دې سرګم کې دوستانو دن غږېدلې ده ښه ریدم دا شو سوري دا لیما بیا معمولي تیز غږوله خو دې وجه دوم چېرته دا ویډیو ډېره اوږده نه شي په دې وجه مې لږه لې تېزه وګوله د دې خپله لې ډېره کمه رسۍ ده مطلب داسې
آزاد کٹا آزاد بم یو پر آزاد کٹو بیا د آزاد بم او بیا د آزاد کٹو بیا ور پس آزاد بم دو پیری وی صحیح شو باد شوما باد شوما د عشق لومبه باد شوما د عشق دو راضی دا سو خویا کې پک اشاره ده داسې اشاره ده پکې ښه دا و سرنامه باد شوما د عشق د ګرنګونو په سرونو بیا ورته سلو موشن کې غوږ کېږی باد شوما د دو تقریبا دیگه که سلو تکون را لبیا اوش مریخه باد شوما د عشق باد شوما د عشق دیگه که باگه بانی دین نیشته خواه باد شوما د عشق دا باد شوما د عشق بیا پر سلو موشن پری وطم دو لورو وطنونو پسرونو پری وطم دو لورو پری وطم دلرو وطنونو په سرونو پریواتم دل پریواتم دلرو وطنونو په سرونو دوستانو ما چې کوم پیسو غواړو نو سکه دې چې د اغنی بدلې خو بارل دا پکې ای بس دوستانو کدا یو د کابل لسی ده سلو موشن کې به وکړي آزاد کټنه بیا بیار تو قد کری لنبی که برزی لخ دی خواه مرگو رو داو پیس بیا سلو موشن که بیر لنبی استپو بیا سوری دوستانو دا زنی زنی پیسونه چکمینو دا ما کوتکلی نیده باز وقت سر وارما او وقت سر اوغاگو من پا دی واجه پا اغیی که مخ که رستورا شی سیده خواه اوز پات شوا دا دی کلا کلا با مونگر دی دا دی زنو چه تکو که دا ازاد بام ندل تا برانوائن امو چه تی خلومه بر دیدن یا پیر اوغاگو دا غیر نباد با برانوغاگو سیده سترگی پا جلاش سترگی بزماشی اخیر غر کی پو جڑا کی
سترگی بازماشی آخر غر کی پجڑا کی سترگی بازماشی آخر غر کی پجڑا کی یو پر اسلو موشن کو بیا سید شو دا اوشو اوسور پسیدا اوزی چی کشتای دو توپانونو پسرونو مطلب دام در سرنامه پشنده اوزی چی کشتای دو توپانونو پسرونو پریوتم دلرو وطنونو پسرونو پریوتم دلرو وطنونو پسرونو خا ملګرو مې لرم چې خوشحال شي به اوس مالک اجازه مې لګو به نو ویډیو کې الله فامان